نن می پسړ باندې وری کی شهیدان الله دا ستاد دین خوګه خوګه ګلان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان نن می پسړ باندې وری کی شهیدان الله دا استاد دین خوګه خوګه ګلان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان کمانډر سوار خان می یادګي پزړا می هر وخرا ورګي پزړا می هر وخرا ورګي نمه هرګي ګران شهید خپل جانان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان وای وای نن می پسړ باندې وریګي شهیدان الله دا استاد دین خوګه خوګه ګلان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان بلکا منډر مولانا عبدل وکیل پرشان هراو عبدل وکیل پرشان هراو خل فادی په هر چا باندې وګران په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان ونن می پسړ باندې وریګي شهیدان الله دا استاد دین خوګه خوګه ګلان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان شهید کمانډر مساویرا کمانډر یوسف په سر دیرو کمانډر یوسف په سر دیرو تحمید الله او بر شهید ارسلا خان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان ونن می پسړ باندې وریګي شهیدان الله دا استاد دین خوګه خوګه ګلان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان شهید فیروز عرف حمزاده هم یاسر سنان او عبد الله دے هم یاسر سنان او عبد الله دے شهادت نه قبول کړ پاک سبحان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان ونن می پسړ باندې وریګي شهیدان الله دا استاد دین خوګه خوګه ګلان په دین اسلام باندې سنو نای قربان په دین اسلام باندې سنو نای قربان زئے شیرونو کیستا یما د دین سماریان په یاد او ما و د دین سماریان په یاد او ما د خپل شیر ورته لیکم مقدر خان په دین اسلام باندې سنو نای قربان
پدین اسلام بد زن نای قربانا نن می پسل باندې وری کی شهیدانا الله دستا د دین خواګه خواګه ګلانا پدین اسلام بد زن نای قربانا پدین اسلام بد زن نای قربانا د خپل شعر د پاره فرمیش کون کی ملګری دی مشر حجی صاحب فیصل حقانی عمر حقانی لشکر محمدی کاروان په आवाज د محترم رو رسمت الله جرار او حافظ یادش ملان او شاعر دی مقدر خان بچا وسلام.